بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارښوونې خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او ل شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري. محترم لیدونکو د خبرونې نننې موضوع مو د کورنیو اصلاح ته ځانګړې شوې چې د کورنیو په اصلاح کې مهم رول او مسؤلیتونه د چا دي. د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه د محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب راسره د کور د ودان مې چې له ځانه سره لرو. تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ همدا شیبه د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. هغه قدرمن اوریدونکي چې همدا ګړۍ له شمشاد راډیو څخه زموږ خپرونه په ژوندۍ بڼه اوري کولی شي په دې شمېره اړیکه ونیسي 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس. مفتي صاحب خلاغ لاس تړي مشي هر کده عزت مند سه آواز سه جناب سه سه محترم مفتي صاحب نن سبا ډېرې اوریدونکي هغه ک مردانه دی او ک زنانه دی شکایت لري د خپل کورنیو د بی اتفاقیو نه په کورنیو کې کوششونه ډېر کوي چې اصلاحات راولي خو متاسفانه چې بعضی به کامیابیږي خو ډېرې پکې ناکامیږي. راځو دې ته نن تر څو لیدونکي په دې پوه شي چې د کورنۍ په اصلاح کې بیا مهم رول او هغه مسؤلیت چې شرع اند ته متوجه دي ته چا دي. الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الورى محمد وعلی آله واصحابه الاتقیا. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قال الله تبارک وتعالى ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. جناب قدرمن سیرت صاحب اولن تاسو ته بیا ګران لیدونکو او اوریدونکو ته زړه له کومې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. وعلیکم السلام. بعدن جناب سیرت صاحب محترم کور دا یو نوم نه دی یوازې په دې کې ډېر مسؤلیتونه دي د دنیا او د آخرت ذمواریانې دي د دنیا او د آخرت د ګټلو ځای دی د دنیا او د آخرت د بیللو ځای دی. علما لیکي کور پښتو کې کور ورته وایي احتیاطي ژوند به پکې تیروي. فارسی کې دری کې کور وړون ته وایي معنا دا ده چې په دې کور کې بعضې وړې وړې خبرې راځي په هغې به ځان وړون ساتي. هره خبره هغې پسې ټینګېدل او هغه رانیول دا بیا سره کور ونه شي. د دې وجې نه وړې وړې غلطیانې معاف کول په دې باندې الله تعالی اجر ټاکلی دی نارینو ته. بیا الله تعالی ځکه د دواړو باره کې وي ولا تنسوا الفضل بینکم خپل منځ کې مهرباني دی یاده مو باسي یو بل ته مهربانه اوسي. وړې وړې غلطیانې هغه معاف کول رسول الله مبارک فرمایي چې په تاسو کې بهترین هغه څوک دی چې خپل اهل دپاره بهتر وي او زه په تاسو کې ځکه بهترین چې خپل اهل دپاره بهتر یم. دا حدیث مبارکه په دې باندې دال دي چې انسان باید چې حلیم وي بردباری د خلکو خبرو پسې د ګرځي ګنا خپل د کور د جوړښت طریقه دی جوړه کې خپل د کور د جوړښت غم دی وکي نور دنیا دې پرید نور دنیا خپل کار کوي. علما لیکي دا کور په فارسی کې چې ورته وړون ته وایم دې د پاره وایي چې ډیر زیات هرې خبرې کې تحقیق بنه کوي بس یو خبره و راغلو تیره شو ځه غټی خبرې یا د الله د خفګان خبرې چې په کور کې هغې پسې خو به لګېږي هغه به اصلاح کوي. اخو الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله. بله دویمه دا ده جناب سیرت صاحب محترم وایي که چېرته احتیاطي ژوند تیر نه کې د دې کور د پاسه یو بل اوږد خط کش وړکې ګور ته جوړېږي. د انسان په لږ غفلت باندې د کور نه ګور جوړېږي نو بیا به ژوند پکې مزه در نه کي. که لږ غفلت انسانو کی بیا به دا ژوند مزه در نه کي. د دې وجې نه
کور په خپل حالت کې برقرار ساتل او کور ته کور ویل دا زیرکتیا غواړي. کله چې خاون یا د کور مشر زیرک وي هغه خپل کور ته فکر لري، نه د چا اعتراض په ځان پریدي، نه خپل کورنۍ اعتراض ته د بل جوړی، او نه د بل چا اعتراض په خپل کور باندې، نه د خپل کور نه اعتراض د بل چا باندې، نه څوک مداخله ته پریږدي او نه مداخله کوي. نه مداخله کوي. وجه دا ده چې د بل سړي مداخله په کور کې بده ګڼي، خو خپله مداخله بل چا په کور کې بنده کړي، دا قشی ده. کنه نو جناب سیرت صاحب محترم، دا کور چې دی دا اتو وګړو نه جوړیږي او په اتو وګړو باندې دا ورانیږي. دې تفصیل ته راځو. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. همت صاحب زموږ غاورې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. رور خیر ستړی مې دار چې راست دی اوسې ډاکټر اتونه په یاد ولر یو دی هم ستاسو لپاره مانځه کې کول هو الله وایي لپاره خو څه مشکل نه وي. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي صاحب. یو بل فارم کوم څه کې راځي. ښه، مهرباني. او د مری د خور سره واده څنګه؟ څه څنګه ده؟ د مری د خور سره واده. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه. یو بل فارم د دې څه وو خړیر. ښه، دا اول څه غوډانې ګورو څنګه چې دا اول څنګه چې دلته یو هکې سړي کې لري ته موږ غوښنا ورکو جوړیږي څو به ځان راو دي څو به راو دي دا فرق څنګه ده؟ بلا پوښتنه. بس خیر سي مالله. خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې. مفتي صاحب راځو اتو کسانو ته. دغه اته کسان په دې کور کې کولای شي چې اتفاق برقرار ولري، که په دې اتو کې یو نفر مران شو ټول کور روان دی. بیا په دې کې څه داخلي د کور په چارو کې ګوتې وهي او څوک خارجي. بله، دا اته افراد چې دي نو په هغې کې اولین لوی طاقتونه چې دي نو هغه مور او پلار دي. مور چې ده نو هغه په وزارت دفاع کې قرار لري. ښه، صحیح. پلار چې دی نو هغه په بادشاهیت کې او په ریاست کې چې رئیس جمهور دی په دې کې قرار لري. نو یو اجازه د بمباری ورکوي او دا بل اجازه د چپه کول ورکوي. بله، د کومې کورنۍ چې مور او پلار درست وي د ده د کورنۍ لاندې وګړي ټول درست دي. د کومې کورنۍ مور او پلار چې نادرسته وي، بد عمله وي، بد اخلاقه وي، بد زبانه وي، د ده د لاندې طبقه ټول همغې پسې روان وي. بله، ځکه آثار الآباء تظهر فی الابناء. د مور او پلار عادت بچو کې راځي، یو ځای کېږي. بیا ورپسې دویم هغه کلک طاقتونه چې دي په کور کې نو هغه ښځه او خاوند دي. بله، دا لوی طاقتونه دي، هغه مور او پلار. دا دوه طبقې ورپسې ښځه او خاوند دي. په کوم کور کې چې ښځه ورانه شروع کی کور سر چپه اوړي. بله، په کوم کور کې چې نارینه ورانه شروع کی دا کور سر چپه اوړي. د پاره د دې چې کور درست او صحیح ساتم، جناب سیرت صاحب محترم، ښځه او خاوند د دې د پاره بهترینه جوړه ده، ځکه شریعت مطهره وایي چې تاسو دیندار بیوی ته ترجیح ورکوئ. ځکه دا خو بیا غوام نه ده کنه چې منډۍ کې خرڅه کړي. نه کنه، دا خو سرطان دانه شوه. دا به تر هغې په دې کور کې وي تر څو چې ته نه یې خوړلی. کله چې ته وخوړلې د هغه نه بعد به وي خدای په امان، بیا ځي بیا وایي د میراثونو غم. بله، زما د خاوند په مال کې څه حق شته نشته فلان دی بستان اچه راځه قیاس نور هم واخله. نو دوه طاقتونه په دې کور کې سیوا راغله چې ښځه خاوند ورته وایي. نو دریم نمبر،
آغا قوتونا چه آغا ستا کور رانی او ستا کور جوڑی آغی تا خواخ و خسر ہوئی خواخ و خسر ده انسان پا کور که دیل لوی رول لری ولی کت داوائی چه زا خواخ و خسر تا ترجیح نمار کن خپل کار بکی و فلان و بستان دا اللہ بنده کور که چی دا ستا خز ناستا دا آغی تستنی ہوئی آو آغا چی پوی اکڑا زا خستا دا زی ملگره ده و در راز ملگره ده ده بس دست با دیواره دیر بزان تا پالوان پالوان نوه لیس شدید و به سرع نبی علیه السلام فرمایی پالوانی سملاولو تا نوه چیو سره پالوان ده و بلا سملی نا انما شدید الذی یملک نفسه عند الغضب پالوان اگه ده چه ده غصه پو وقت که خپل زان کانترولو ساتی بله بزای خبر له العبد خلیل و نباسی نو دا دو طاقتون دام پا کور که دیر لوی رول لری چی یا تا خواخی و بل تا خسر او دا دوان جانب طرف تا بله مثال دا الک مور پلار تا جنی مور پلار دا قوتون دی ختمی گینا شپک شو بل اگه چی دا کور دا اغی دلاس جوڑی گی و رانی گی اغی تا زوی او لور وی دا کور کچی بیواده ناستی کور کچی بیواده ناستی دا خو بیخی لوس برقی دا اغی خو لگ نازم چلی گی بله دا اغی خو لگ خبرم من لیکی گی پلارم آواز که چی زمان لوریانو سر بده چا کار نی مورم آواز که دا دا سورزو ملمانه دی ورور بیچاره واده گره که خبر جوڑه کرده سی ویل چه موری دا خدا هی تا دخز فلان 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 منگلا جوندیو منگلا جوندیو دهوس استا لاستا نده پاتی بی غیرت استا لاستا نده پاتی و بی خونده وزا ولی دا تحقیق اس نکی زمونگ استاسو دا پختنو پا معاشره که جناب سیرت سی محترم پاک صفا حلق بی پاک صفا خوش اخلاق بی بله پاک صفا پکور که با اخلاق لری پکور که با اعتماد لری ورخطا با نی واده تا دا مور به ورخطایی دا پلار به ورخطایی اوه جی با جوندنی واده او دا خپل زوی خادی پسترگو کو پسا باور نشت پسا باور نشت کلا چی واده شو اوتومات سیرت سی محترم سی عمل صورت ندینی ولی اوتومات دا الک پکور که بی اعتماده شو اوتومات دا الک پا دی کور که یو قسم دا نفرت پیدا شه مخ که دا وادن هر زناورتوب چی پا دی کور که مشکل نلری خو چی وادن او روز ته اسی خبر او کرد دا خزی ورد تاویلی یعنی سبب خزه دا سبب خزه دا غی پا قول زکا دی وقت که بیا مورم آوازو کی چی ستاپلار اوه اوه تو دا چا خبر نمانه دا زی پا اور گرزاولی ام پا اور او تسوم را بیخوان دارا پاسی دلی بله چوز یو خزق پل نشی کانٹرول کوده و موری نو سی ویلی دی بورا خور دی شکایت کی فلان شکایت کی نا خبر شروع دیشی رسی زنانو عجیب طبیعت ده پختنه تیناو که وادن بعد خوری یا زنانو بلن پختنه که خوری ها زوی ده سنگه ده چه پشت او رکی که رنگ ده ده او رکسی سخ چلوس ده بی خونده ده بس ده خزی کلیمه اویم ای خوره رالوی ما که سختی پی ما تیره کنه تکلیف پی ما تیره که لالا بل چه واقست بی ایمه تلم بکی اوی زوی خود ترقی زوی چی واده ای نیکنه بله چی واده او که او رکی کنو میراتا ما خود زلد تخته میتونه توره ده بچه ده پختنه که زوم ده سنگه ده زومی و شازاده ده شازاده ولی با یه وقت خبر میم دور نخواه پکنی کوری ورطا بیل کو کوری ورطا بیل که دوڑی ورطا سعی ده اولی قطع ورطا سعی ده اولی وقت بیرون سرکلی ده اولی ای زما ده لور نه بغیر دوڑی نخوری مور پلار دیر ظالمان دی دسته ظالمان دی پا ده بیچاره ظلمونه کهی ده بیچاره پا یو جوڑه کالوی که ویست بله خو زمی سم شازاده ده ویلور می نخواه پا کهی
خا او زوم د شاهزاده شو چې ستا لور نه خفه کوي، زوی د چړوس شو چې ستا انګورې خوشحاله کړه. یعنې ګوره، یو د بیخي سیرت صاحب فرق یې نشته. بلې، هغه انګور خو هغې سره ذاتي دښمني ده. لور ته یې غواړي خو زوی ته یې نه غواړي. زوی ته یې نه غواړي. وجه څه ده؟ وجه دا ده، لا علمي ده. که دا علم چېرته مونږ کې راغی بیا دا قصې نشته. بیا مونږ ته زوم، خوریې، ورور، اولاد ټول په یو لیول باندې ښکاره کېږي. بله جناب سیرت صاحب محترم، بیا چې دا کوم نجونه په کورونو کې ناستې وي او د دوی لا د ودونو سیستم برابر شوی نه وي، یو خو هسې هم طبیعت خرابوي چې څوک یې غوښتو ته نه راځي. بعضې وخت کې کور کې جګړه موشي، انګور هم ورته پیغور ورکړي چې زمونږ ډېر ښه قسمتونه هم پسې خلک راتله. بله، او خالص ستا لوریانو پسې څوک نه راځي، پوښتنه هم نه کوي، زنانه دا پیغورونه ورکوي. ښه، هغه پیغور چې کله یو په غاړه باندې وړي، دلته دغې وخت کې د زنانو دماغ کار پرېږدي. زنانه هر څه برداشت کوي خو دا پیغور نه برداشت کوي. نو دی صاحب بیا تلاوتونو ته هم زور ورکړي، قرآن تلاوت ته زور ورکړي، وظایفو ته زور ورکړي. ختمونه ختمونه، ولې؟ چې زما د دې لور قسمت خدای تعالی خلاص کړي. نو بیا هغې وخت کې مخکې د دې نه خو یې کبر کړی چې دې ته مثال رشته راغلې ده، خبره راغلې ده، نه دا غریبانان دي او دا د پلانکي منطقي دي او دا د پلانکي منطقي دي، نه وروره دا کوم ولایت ده، دا خو چندانې خلک نه دي. هغه وخت کې ډېر وو د جنۍ درېبارې هم یو وخت سکرس او خپل وخت دا نور هېوادونه نه دي. بیروسته خلک په بنه غواړي، په بنه غواړي. دلته افغانستان کې طبیعت د نارینه او دا ده چې ډېر پوخ عمره جنکۍ نه خوښوي، او خارج کې بیا دا شی نشته. بله، زموږ سره ګاونډي هېواد کې هلته هغې زنانه سره نکاح خوښوي چې کوم لږ عمر یې پوخ وي، حتماً تعلیم یې پوره کړی. تعلیم یې پوره کړی. هغه د جابر رضی الله تعالی عنه واقعه کې چې راځي، رسول الله مبارک ورته وایي څنګه وکړه نکاح دې کړی؟ ویو نکاح مې کړی، پلمن باندې زعفرانو داغ و، واده دې کړی؟ مبارک شه، مبارک شه. کونډې سره دې کړی؟ کپیلې سره. وینه د کونډې سره نبی اسلام فرمایي پیغلې سره به دې نکاح کړی وی. وینه رسول الله، زما خویندې کمزورې دي، وړې دي، هغې دپاره مې وکړه چې سر به شانه کوي، سر به ږمونځوي، دا بیا ځوانه چېرته کوي؟ بله، او ورته بالکل صحیح دي. ویلي مننه مفتي صاحب، اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني خور، پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب، پوښتنه مې له ملګري څخه دا ده، درې خوندې مو واده کړي، د درېو بچي نه سره سبقونه مو وایي، ښه ختمونه هم کوي، خپله حافظان هم دي، خو هېڅ مشکل یې نه حل کېږي. دا ډېر وخت کېږي درې خوندې مو چې درې وړو بچي نه سره. او بله پوښتنه چې هره خوشحالي راباندې راځي لږ وخت لپاره، لږ مودې لپاره، او هر کار هم دومره سخت وي، دومره چې هر کار کې په کلونه پوهېږي، یو کار لپاره کلونه وځي، ډېر مشکلات په ځوان کښې. او بله دا چې د جمعې په ورځې دعا راته وکړي، ټول نه دوه خوړو ځکه په ځوان کښې ډېر مشکلات دي. او داسې یو دعا راته وکړي د خوندو بچي نه څه درې دانې دي پرې وړو بچي نه. خبرونه ګوره مفتي صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. مفتي صاحب راځو، مخکې تاسو ورته اشاره لرله او په کور کې اکثره جنجالونه دینه جوړیږي. زموږ ټولنه کې داسې یو اصول دي، کله چې یو چا واده کړی نو د هغې د کور ودانې واکې د مور او پلار وي، لکه د جنۍ د خواښې خسر. داسې ډېرې کورنۍ شته چې خپل انګور مور او پلار کره شپږ میاشتو ته هم نه پرېږدي چې لاړ شي. یو دویم بیا داسې خلک شته چې کله انګور ځي تلاشي کوي یې، صحیح ده چې دا خو دې ځینې شی نه وړي که نه. دریم دا درې واړه ځکه کوم چې په یو موضوع کې حل کوي. دریم بیا داسې حالات راځي چې هلک کله کور ته راشي په ښځه کې هیڅ ګناه نه وي، ښه پوهېږي چې مور مې په ناحقه ده، مور ته سویلی نه شي د شریعت له مخې، او اضافه راپاسېږي ښځه وډبوي، دلته څوک مجرمان دي؟ جناب سیرت صاحب محترم، درې واړه خبرې تقریبا موږ تاسو کرا واخلو. زموږ ستاسو په دې ټولنه کې شته، دا به داسې ووایم چې د بعضو بعضو په نبس دلاسې خي او هغه دې معلوم کړي. بله، موږ تاسو معاشره کې یو لوی ظلم دا دی چې ته
خسر سره بحث وکړه، بس د پلار په کور بند شو. اوخی سره بحث وکړه، د پلار په کور بند شو. باچه سره بحث وکړه، د پلار په کور بند شو. دا وای دا اشدترین ظلم چې ورته وی غدا ده، ځکه د یهودو نه الله تعالی ګیله چې قران کې پسې شمانې کوي، ويقطعون ما امر الله به ان يوصل. الله فرمایي دی يهودو ته ما ویلو چې تاسو دا دوستي مش کوي، دی دوستي وش کوله. بله دښمنانه شروع کړل، یو بل ته بدره دی، یو بل پسې خبرې سپکې ټول ویل شروع کړل. بل دا د سیرت سره محترم چې هغه عادت کدی امت کې راغی، هغه قوم چې الله په چیش تباه کړو دا قوم هم په هغې باندې تباه کوي، ځکه ظلم الله نه خوښوي. بله اوس دا جنې چې د کور ته راغله، نو دا خو د کور غړي وګرځېدله کنه، خو کور ته د غړي په نسبت باندې ګوري. او که د غړي په نسبت ورته نه ګورې چې دا زموږ د کور غړی نه دی، نو بیا صحیح ده، بیا هم هغه ولې شمېنه کور جدا کړه. ګورې سیرت سره محترم یو خبره چې د زنانو په حقوقو کې یو حق دام دی، چې کله یو سړی واده کوي چې کوټه جدا معلومه وي. بله دا زنانو کوټه ده، بس چې څه کوي به کوي، مثال څنګه ویده کېږي، پاسېږي، کینی، ډوډۍ خوري، چیس کی. زنانه په طبعه کې اکثریت حیا پرته وي. بله دی چې تر څو پورې په دې کور کې بلدی کې سیرت صاحب محترم کال تو درې نیسي. بله او کال دو دری چی ونیو تر غی پر ډیر وخت ده، نو سړی خبره خونه ده. بله یو سړی په یو ځای کې چې لاړ شي یو دکان کې میاش پورنه بلې دي، هم داسې ده، سودا یې چیرته یې خیده، بوره چیرته پراته ده، وړه چیرته پراته ده، مثال واړه اشیا ده چیرته پراته دي. دا چې په دې دومره غټ کور کې دا جنۍ راشي، بعضی وخت کې بعضې زنانه غواړي چې دا جنۍ د تاثیر لاندې راولي، پخلی پخلی پکې بعضې رواجونه داسې دي، په درېمه ورځ په جنۍ باندې پخلی کوي، وایي صبر وکړه ګور، وایي زنانه وایي چې پوهېږي که نه، چې پوهېږي که نه. نو که چېرته دغې وخت کې د چا په خواښې کې لږ همت وو او لږ درنوالی په کې و، نو دی خپله انګور شرمېدو ته نه پرېږدي، دی کوشش دا کوي چې زما انګور تر ټولو پورته وي. بله زما د انګور صفت د خلکو کری، نه د خلکو د انګیانو صفت ما کره. تفصیل ترازو مختصب خود لنډې دمې وخت دمې ته ورځو، ګران لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړي کلرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، چیرته په خیر دی؟ خوشاله اوسې، ته ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه مې دا ده مولوی مفتي صاحب نه، چې د جرات د زیاتېدو لپاره یو دعا راوخلم. د څه شي؟ او د جرات، د جرات د زیاتېدو لپاره دعا راوخلم. او د مفتي صاحب شخصي شمېره مې پکار ده. سمه ده، خبرونه ګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مفتي صاحب لدمی وړاندې د خواخې خسر مسولیت باندې خبرې کول. جناب سیرت صاحب محترم، حیران سړی په دې شي که معصوم ورانه وکړي نو خیر دی، که نابالغ ورانه وکړي نو خیر دی، که د کور نه یو قدم بیرون خلک ورانه وکړي سړی ته ګیله نه کوي. دا خپله په دې کور کې چې دا کوم خلک اوسېږي، دوی چې ورانه کوي بیا سړی ته سخت زور ورکوي. اوس دغه انګور چې د کور ته راغلی، دا څوک ده؟ خو د کور غړی ده که نه ده؟ بله د دې کور د ژوند د پاره دا راغلی ده که نه؟ اوس که مثال په توګه باندې دا اعتراض وي چې دی غواړي چې زما نه زما زوی وشکوي که نه، نه نه سبا ته ځي، سبا نه بل ورځ ځي، بل نه بل ورځ ځي، یعنې تر عمره پورې خو داسې نه کېږي چې ستا دا زوی به تر عمره پورې کاکی وي. بله تا سره په کور کې ناست یې، او که دا د اراده وه چې نه دا دې بیا ځي نه، ما نه دې جدا کېږي نه، بیا درته واده چې شته کوم سور زمخ کې وځي کې وو وي زنانه ډېره ښه خبره وکړه، همداسې ویل سرسری مور ته چې بچی ته د واده مو کوه بیا درنه بېلېږي، وایي دا خو لا پردۍ لور ده که نه، چې دا خپله لور ورته په نکاح ورکړم بیا بېلېږي، امکان نه لري چې یو ځای پاتې شي. مفتي صاحب په دغه وخت کې مخکې مې دا پوښتنه وکړه،
مثال میړه کور ته راغې مور او پلارې د خپل انګور نه دې ته ګیلې وکړي. دا میړه په دې ښه عالم دی چې دا پلار او مور مې زیاتی کوي، ښځه مې ګناهګاره نه ده، بې ګناه ده. خو د دې دپاره چې مور پلار خوشحاله کړي، راپاسېږي او ښځه ووهي، ویدربوي، خفه یې کړي، دا شرعاً مجرم دی که نه؟ جناب شریف صاحب محترم، دا شرعاً مجرم څهګه؟ مجرم خدای دی، ظالم هم دی، د ظالم سره سره قمقل هم دی، جاهل هم دی، چار څه ورته پې کم دي. اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. بله، مشران وایي که چا درته ویل چې سپي د غوږ وتښتاوه، دستي منډه سپي پسې مووه، اول داسې که شته که نه؟ خو چې وینه وهي هلته مور پلار خفه کېږي. قرآن څه وایي؟ یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. کله چې تاسو ته فاسق یو خبر راوړو، تبین پکې وکړئ. د بغیر د تحقیق نه راپاسېده او ګزار یې ورکړه هغه ته، صحیح ده، مور او پلار یې خوشحاله کړه. په کوم عمل یې خوشحاله کړه؟ په ناروا عمل یې خوشحاله کړه، په وهلو. په وهلو. تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. دغه تعاون په اسم او په عدوان کې وکړه، او دا ناروا ده بلا شک. هغه خوښې چې په انګور ظلم کوي ډېر، دوزخ ته پتلی شي؟ ول نه شي تللی. جنت سړی د پلار ټیکه خو نه ده، جنت خو د اعمالو ځای دی. خو په هغې ظلم کول خپل حق ګڼي، دی د سره حق دی نه. ګوره ما تاسو ته جناب شریف صاحب محترم، جنت چې واده شو په کور کې د ده کوټه جدا معلومول ضرور دي. په ډېرو خویندو باندې، په خویانو باندې به دا بد هم لګېږي. موږ دا خواري چې شته کړې په دې زوی باندې؟ نه، په زوی دی کړې، په ده خو دې نه ده کړې. زوی نه دې قدر وغواړه که نه؟ اوس که چېرته ته وایې چې دا زما د زوی د سترګو زما قدر کوي، نو کاشکې دا زوی خو د سړیتوب ته پرېږدي. دا زوی چې ته راشي، د دغې انګور په اړه زر شکایتونه ورته کوي، دغه زوی دې راپاسېږي، دا انګور بې ګناه ووهي، نو چې وهي دا انګور بیا د هغې قدر کوي؟ او وایي ته لا مور پلار دی، ته مې د بلا نه بدې شې. چې خبرې ته ګوري نه، تحقیق نه کوي، د خبرې ګزار کوي. بې تحقیق ګزار دا صفت د خر دی. سیرت صاحب محترم، داسې کله سړی د خر خوا تېرېږي، غړپ ته هغه ته ورکړي. بعضې کورنیو کې داسې موږ ته پوښتنې راغلي مفتي صاحب، لیورونه پاڅېږي ورندرګانې وایي. ظلم دی، د سره ناروا عمل دی. دغه لیور ته دا جایز نه دی چې ده په اندام لاس وهي، دی ګزار څنګه ورکوي، ضرب څنګه ورکوي؟ د ده اندام ته کتل ورته ناروا دي. رسول الله مبارک نه ویل لیور نه به داسې ځان ساتي لکه د مرګ، او دی راغلی کور کې مېلمه شوی دی، ګزار کوي. ناروا دی، ناروا دی، ناروا دی. شرعاً د دې هیڅ څه حق په ده باندې نشته، هیڅ حق یې نشته. اوس هغه چې د انسانیت د وجې کوي، او هغه د خپل خاوند د وجې کوي، کور یې باید زوی لوی. ته چې هم د دې ورېدار قدر کوې، د ورور د وجې کوه، دا زما د ورور ناموس دی. ګزار هېڅ چېرې هم نه شي ورکولی څوک، خپل خاوند کم ګزار وکړي، په شرایطو به ورکوي. بعضې خویندې دا لږ چې واده شوي مفتي صاحب، کله چې دلته په کور کې لږ معمولي کړپ کړپ وګوري، نو هغې اوس خو موبایل دي که نه، هغې ځینه یا موبایل کوي او یا راځي دلته مداخله کوي. دغه مداخلې ته به شریعت په کوم نظر ګوري؟ د شیطانت په نظر ګوري. دې ته شیطانه کې وایي. او چې دا شیطانی کوي په کور کې، دغې ته چغلخوره وایي. چې نبی علیه السلام فرمایي لا تدخل الجنة قطعت. بله، چغل خور به جنت نه داخلیږي. دغه جنۍ چې دا اسې بېسا، یا مثال د هغې نه ګناه وشوه، حیات یې خطا وشوه، او دی ورپسې کلک لکه جاسوس لګېدلی. دل دا عکس واخله، هلته عکس واخله، هلته عکس واخله، ورولېږه ورته. پښتنه اختنه نشته دی. بله، الله جل جلاله به راتلونکي وخت کې دغسې خاوند ته ورکي چې بیا به د ده پسې عکسونه اخیستل کېږي، ولېږل کېږي به کما تدینو تدان. چې څنګه کې دغسې به درسره کېږي. ایا یو سړی بل سړی را چې پکړو په سینې ناستو، ورته یې ووایه څومره دې ووایم؟ ووایه هغه ورته چې څومره زغملی شي، دومره مې ووایه. ځکه سبا ته دغه حالت په تام را روان دی، ته به هم دغه حالت بیا زغمي. سیرت صاحب محترم، دا د علمي وجه ده. زما د نورو خلکو نه ګیله نه وي. هغه خلک چې د علم خاوندان ځانته وایي، که هغه نجونه دي، که هغه هلکان دي، او که هغه سړي دي، چې د علم خاوندان ځانته وایي، او سره د علمه بیا لګیا وي د جهالت کارونه کوي، سره د علمه. قرآن عظیم الشان داسې خلکو ته ظالمان وایي.
قران عظیم شان داسې خلکو ته فاسقان وای. ولی سیرت صاحب دې لپاره چې د الله مخلوق الله ته ډیر ګران دی. ما تاسو بار بار دا حدیث مبارک ویلی دی چې نبی علیه الصلاه والسلام بیت الله شریف ته وکته وی ویل چې بیت الله عزت دې ډیر دی، الله دې نور هم ډیر کی، ولیکن د الله په دربار کې د الله په ذات قسم چې د الله په دربار کې ادنا امتی د ادنا مسلمان درجستان جی کړه مسلمان خدا کړه د پلار کور پر خودل ورور پر خودل دا مظلومانه شکل کې دل ترش بله د د سره بیا هغه ظلمونه کیږي سړی خو تیار پلاس کې حکومت راغلی صاحب دلته دې نه پرېږدم هلته دې نه پرېږدم هلته دې نه پرېږدم هلته دې نه پرېږدم دا ستا خو حق نه دی چې ته داسې وکړې چې په دې باندې دا ظلم شروع کړي. شریعت مطهره تاته دا وایي چې ستا امر به منی خو په ځای هغه امر چې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق هغه کارونو کې تابعداري دې نه کوي څوک د مخلوق چې په هغې کې الله ته خفه کیږي. مننه اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. نصرت الله زموږ غوري اړیکه پرې شوې. مفتي صاحب راځو د کورنۍ په اصلاح کې په کورنۍ کې اعتماد څومره مهم او ضرور دی د خواخي انګور خسر او د زوی ترمنز دغه اعتماد او څنګه راتلی شي چې دوی ټول په یو بل باندې اعتماد پیدا کړي خواخي په انګور انګور په خواخي خسر په خو انګور همدغه سي زوی چې ټول سره لکه څنګه چې د خپل اولادونو سره د پردي اولاد سره همدغه سي خواګي شي دا څنګه کېدی شي؟ جناب سیرت صاحب محترم اولا د دین تر ټولو مخکې خبره ده چې په کور کې یا د فقه یا د حدیثو کتاب شروع کړو نو چې چاس دی کور کې به ضرور یو کس تاسو وي دومره د مخې جهال به نه راغون شي یو کس ته به یادي او که چیرته یاد نه وي داسې تقاریر کور ته راوړل چې هغه تقاریر اصلاحانه خبرې پکې کړي بله اصلاحي خبرې پکې وي هغه د راوړي کور کې دی ولګي یو وخت ځان ته معلوم کی دغه وخت کې به ټول کینو دا مسلې به اورو په دې باندې به عمل کوو. بله دادا دا فکر کول کنن په د ظلم او سبب ما کیږي زنانه په دې باندې مطمئنې وي هغه وایي چې بس زما هم دا خاوند دی ما چې خاوند وکړه بس هم دا خاوند مې دی دې نه بعد مې مرګ دی بل کور ته خاصم نه ځم راشه ظلمونه کوه نه خاصې مه کوه الله جل جلاله تا ته هم زور درکولی شي دا زور هم الله تعالی درکولی شي چې خدای مکه په اولاد کې د کنډم تیار راولي بله بیا به ټول عمر پته خفه یې داسې هم کولی شي الله جل جلاله چې په دغه سپین سرتوب کې چې ته دا وایې چې دا زما کور دی ما په سختۍ کړی ستاسو پهڅه به درته ووایم عذاب به نه به در باندې راشي ځکه چې ته په ده کې الله به داسې یو کس پیدا کړي چې په تا به دا ظلم کوي بله مخکې موږ ویلي وو مقوله مو ویلي وه کما تو دین و تو دان څنګه چې کې هغسې به در سره کیږي نو اعتماد په یو بل باندې پیدا کېدل دا په علمي تقاریرو اورېدو باندې او بل یو بل ته عفو کول او د بل هغه حال په ځان باندې راوړل دا لویه خبره سي درته د سر اتفاق د کورنۍ راځي د سر اتفاق د خلکو راځي جوړخ راځي د خلکو بغض د منځه وځي حسد د منځه وځي هغه کارونه کول په دې کور کې چې کوم کار شریعت مطهره ښودلی اغه کارونه کول دا سه کار نه کول چې هغه د اغیارو خبرې دي یا مثال فلمی سټایلونه دي هغه په کور کې نه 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 دا نه اکثر اصلاح نه راځي هغه سره نورم فساد زیاتی فسادونه ور سره نورم زیاتیږي بله اصلاح به د قران او حدیث باندې راځي او د فقه په کتابونو باندې راځي زکه مل فقه الا ثمره الحديث فقه نه دا مگر دا د حدیث میوه ده بله جوس ته جوس د میوه جوس جوس راوته تا ته سنه کړه دا واخ بله الله د په فقهاد د امت باندې رحم وکي هغه ډیره سختي تیر کړي ډیر تکالیف تیر کړي سي سمو خو که یو سړی هغه ته نظر کا ابي حاتم رحمه الله بارک الله عزیز دی زل د علم سفر د پاره وته لار کې ویرا سره ډوډۍ وام خلاص شو بم خلاص شو بس تند ورزور وې بیا نور څه خلک تل هغه به د خپل صادر په اوبو کې ډوباوه به روړه داسې به زما په دي خوله کې اوس په نووالي چې تند مې ختم شي چا ورته دومره لوی علم الله څنګه درک وې دیر شکال ما په تور شکه د پاسه خوب نه دی کړې دیر شکال وې څه شو و یو بوجي و مزه تا ورول پخې باندې ودی کده مال چې علم حاصل من طلب العلا سهر الليالي بله ام شافی سبوی سوق چې دا غواړي چې لوی مرتبه لاس دراوړي شپې دی رونکي
په هغه وخت کې د عبادت کوي، ذکر د کوي، اذکار د کوي، ولی چې الله جل جلاله ذات ته نږدې کی. مننه مفتی صاحب، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غاوري که زموږه غاوري مهرباني. سلام علیکم سیرت صاحب. وعلیکم السلام. تاسو ته مفتی صاحب ته سیرت صاحب، زما یو پوښتنه ده. زما ورور د نافرمانه د مور او پلار خبره نه مني، کور کې خفګان کوي، خفګان جوړوي، ویرانی کوي. داسې دعا راته وښایه چې دعا ورته ووایو خدای ښه شي. سمه ده، خبرونه ګوره. مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مفتی صاحب، لیدونکو پوښتنو ته راځو. همت وایي چې یو څوک نور قرآن کریم سورتونه په یاد ولري، خو بیا هم مانځه کې سوره اخلاص ته کار ویلی، دې سره مکروه کیږي دا مونځ؟ باید چې نور سورتونه ورسره یوځای کړي، یوازې په قل هو ده اکتفا نه کړي. دا وایي چې د میرې خور سره واده کولی شي؟ صحیح ده. او بله پوښتنه دا ده چې کله غوا لنګه شي، هغه لومړني شوده چې هغې ته خلک ورګه وایي، ویره دې خوراک څنګه ده؟ صحیح ده، مشکل نه لري. اسما وایي چې درې خویندې مې واده شوي خو بچې نشته. هغې دپاره به داسې وکړي چې هر سبی مانځه پسې به یا خالق زر دفې وایي، او رب هب لی من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعاء. دغه دعا به د ورځې هر مانځه پسې اویا دفې وایي، او د ورځې به دېنه غیر یو سل دیارلس دفې وایي. کله چې به په مونږ خوشحالي نه راځي چې راشي، وي ډېر کم وخت نو خوشحالي به داسې چې کم وخت به کوي، بس دوام به شالي خورازي. خو لیکن دا کم وخت کې دی، کم وخت لپاره به داسې نو دې لپاره د استغفار وایي چې الله تعالی دا خوشحالي وکړي. عائشه وایي چې څه کوم عمل وکړي چې الله ورته زوی ورکړي؟ دا کوم دعاګانې چې مې وویلې، دغه دعاګانې دې وکړي. صفي الله وایي چې د جرأت د زیاتېدو لپاره څه وکړم؟ هغې دپاره اللهم یا امینو، دا به یو سل دیارلس دفې وایي کله چې مجلس دننه کېږي، خو مخکې اوس ته درود شریف ووایه. شګوفه وایي چې ورور مې نافرمانه دی او تل یې په کور کې جنجالونه جوړ کړي. هغې دپاره یا صبورو، نه نوي دفې هر مانځه پسې، او یا شهیدو سبی مانځه پسې زر دفې، په هغې باندې خوږ شدم کې ورته ورکړي. مفتی صاحب، اخري یوه نیمه دقه وخت لرو. یو ځل بیا یې قدرمنو لیدونکو سره تازه کړو چې هغه کورنۍ چې اصلاح دي یا د اصلاح طرف ته روانې دي، که وغواړي چې خدای ناخواسته خرابې نه شي، تر څو پوه شي چې د بربادۍ اسباب څه دي چې د هغې مخنیوی وشي. جناب سیرت صاحب محترم، ځیرکتیا، ځیرکتیا په کور کې مشر ته پکار ده. مشر چې ځیرک وي کورنۍ خرابېږي، مشر چې ځیرک وي کشر نه خرابېږي، مشر چې ځیرک وي کور کې خزینه او نارینه ټول په یو اتفاق سره وخت تېروي، یو بل باندې تجاوز نه کوي، زیاتی نه کوي، خبرې نه کوي. نو تر ټولو نه زیات اوله خبره ځیرکتیا ده. ځیرکتیا راول ان شاء الله خدای تعالی کور جوړوي. مننه مفتی صاحب، دا چې د خپرونې د پنځ شپې له تاسو مننه کور مو ده. تاسو نه مننه. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربانه رب سپارو. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. لا لدلمو مننه.